زبون شي لګلرې وې سر دا پیښه شو دا ناوړې پیښه شو دا تاسو به سوې او بالکل دا ډېر لوی ظلم وشو ډېر لوی ظلم وشو او بیا په داسې وخت کې چې الیکشن مهم روان دی او دا د ټولې دنیا ویني دا ټوله دنیا ویني چې عوامي نیشنل پارټی ډېر په یو لوی قوت کې په یو ډېر منظم انداز په یو ډېر مؤثر انداز باندې دا انتخابي مهم چې دی دا روان دی او بیا په داسې کور کې واقع چې روسه پورې خلکو بشیر بلور چې دی هغه هیر کړی نه دی او دغه شهادت ټوله دنیا داسې ډکولې ده بیا دغه زوی دا د شهادت واقعه چې دا حقیقت دا دی دا ډېره لویه صدمه ده ډېره لویه صدمه ده او بعضې صدمې داسې صدمه رہی د برداشت قابل نه خو دا ډېره ناقابل برداشت صدمه ده درد دی او ډېر لوی غم دی عوامي نیشنل پارټی درې ورځې سوک کړی دی په ټولو ضلعو کې په ټولو تحصیلونو کې په ټولو یونین کونسلو کې ټولو تنظیمونو ته ټولو کارکنانو ته ټولو امیدوارانو ته خواست چې هغوی تورې پټی وتړي په یونین کونسل په سطح د کلو په سطح د تحصیل په سطح د ضلعو په سطح ختم القرآن وکړي ډېرې زیاتې دعاګانې وکړي هغه ټول شهیدان چې په دې واقعې کې شهیدان شوي دي دغه د مغفرت لپاره دعا وکړي او چې کوم زخمیان دي دغه ټول لپاره سوال وکړي د خدای نه چې هغه خدای پاک روح کی او هغه ټولو خاندانونو لري خدای پاک صبر ورکړي ځکه چې دا غم چې دی یا دا درد چې دی دا د هغه خاندانونو سره یوازې تړلی نه دی دا کامی سانحه ده دا کامی سانحه ده په دې کامی سانحه کې ټول چې دی هغه دردمند دی هغه ډېر زیات غمجن دی د هغې نه علاوه څنګه چې د عوامي نیشنل پارټی مرکزي صدر اسپندیار ولی خان صاحب اعلان وکړو چې میدان کې به ولاړ یو میدان کې به ولاړ یو ټولو کارکنانو ته خواست چې ډټ کې په میدان کې ولاړ یو موږ هغه خلک نه یو چې موږ د مرګونو نه یریږو موږ هغه خلک نه یو چې موږ د وژنو نه یریږو زموږ لاره چې دا صفا لاره ده زموږ لاره چې دا ډېره پاکه لاره ده زموږ موقف چې دا ډېر زیات واضح دی او کوم خلک چې موږ یې رول غواړي هغوی ته ډېر په کلاو توګه دا پیغام ورکو چې تاسو غلط نمبر میلاو کړی تاسو بار بار غلط نمبر میلاووئ موږ هغه خلک نه یو چې موږ یریږو یره نومې سیس چې دی دا د باچا خان د سپایانو په کتاب کې نشته په کتاب کې که په دې خبره هغه خلک نه پوهیږي چې بیا بیا یې ورته ریپیټ کړو چې دا څه خوف وایي دا څه یره وایي د باچا خان د سپایانو په کتاب کې یره نومې ټکې دا شته نه لہذا خپل وخت مه خرابوئ چې هر څه وکئ دا زه چې دا خبره کوم هغه خلکو ته چې تاسو هر څه وکئ د هر څه مطلب یا هر څه دی چې هر څه تاسو وکئ موږ به په دې میدان کې ولاړ یو موږ څوک د دې میدان نه په شا کولې نشي ټولو پښتنو ته زموږ اپیل دا دی چې د پښتو وطن دی د پښتو نن ټوله دنیا دا سوالونه کوي چې عوامي نیشنل پارټي یوازې ولې ټارګیټ کیږي دا د پښتنو دپاره ډېر لوی پیغام دی او زمونږ تمه ده چې پښتانه به په دې پیغام ځان پوه کوي موږ د پښتنو نمایندګان یو موږ د خدای خدمتګارو تسلسل یو دا زمونږ وطن دی په دې وطن کې به موږ ژوند کوو په عزت به کوو دا سرونه کدی هر څوره پرې کړي دا سرونه پیدا ټیټېدول نه دي دا سرونه ټیټېدی نشي دا سرونه د ټیټېدو دي نه لہذا ټولو کارکنانو ته ټولو عہدیدارانو ته ټولو امیدوارانو ته پړاګا دا وینا ده چې دا درې ورځې ختمونه وکوي تعزیتي ریفرنسې وکوي او بیا سوګ دی غم دی درد دی دا غم وکوي او دا غی نه پس خپل باضابطه باقاعده انتخابی مهم چې دی دا داسې جاری وساتئ چې څنګه جاری او ور چاله ورشئ ټولو خلکو ته ووایي دا خلک په دې خبره پوه دی چې دا موږ ټارګیټ کوي دا په داسې وخت کې دا حمله کول
دا بیا منگل پیغام را کئی نو منگ آغی خلکو تا دا خبر کو چه دا 2013 نده دا 2018 ده وقت بدل دی حالات بدل دی خلکو کی شعور را غلی دی نو دا طول خلکو توامه چه دا عوامی نیشنل پارٹی ڈٹ کے مرستو کی دا عوامی نیشنل پارٹی اچھا کما یرا دل تبیارا وستل غواری دا غی یری دا ختمولو دا پارا دا غی یری دا ماحول زائل اکولو دا پارا دا پپولو پختنو باندی لازم آده چگئی پا میدان لود رہی ورہ سیکیورٹی خوچ وے نمانگ بدے اتمنان او داد میں اتمنان خبر اکولا سیکیورٹی خوچ سر موجود ہے نا چھ سیکیورٹی موجود ہے نا بیا سمگنگ داویلی چھ جدا سیکیورٹی خدا کدا سیکیورٹی ناکس دا سیکیورٹی بلکل نشتے چھ نشتے طول ملگری پخپل خپل انداز کے خپل خپل اختیار او دغه دا برابر شته یز داسې خبر نشته ان شاء الله دا میدان دا عوامي نیشنل پارٹی دی ان شاء الله که خیر دا عوام میدان چه دی دا به الله تعالی په لوی کرم باندې عوامي نیشنل پارٹی ګټي ان شاء الله.